د رزق یو داسې زبردسته او پاورفل وظیفه درته هیمه، کلم چې تاسو دا وظیفه وکئ الله جل جلاله به ستاسو روزي ډیره زیاته پراخه کړي او داسې به دله پراخه کړي چې د ستاسو نسلونه به هم نشي ختمولی. زموږ عزتمندو نن سبا د رزق د تنګسیا مسایل دا ډیر زیات دي او د حد نه سیوا دي. نن د یا رزاق یو وظیفه درته خیم او د دې وظیفې یو داسې طریقه درته خیمه، کلم چې دا وظیفه تاسو په دې طریقې سره وکئ داسې عجیب او غریب برکات، رموز او اسرار به سیکئ چې خیران به ورته پاتې شي. زموږ عزتمندو که هغه وروڼه او هغه خویندې چې د هغوی روزي لنډه تنګه وي او د رزق د تنګسیا د لاسه ډېر سخت پریشان راغلی، هېڅکله دې نه پریشانه کېږي، د نن نه دا وظیفه راونیسي او بیا دې د الله جل شانه د قدرت هغه نظاره په خپله وکړي. زموږ عزتمندو راځي دا وظیفه درته ښیمه او د دې وظیفې کولو طریقه هم درته ښیمه چې دا وظیفه موږ څنګه کوو، څومره به یې کوو، په کومې طریقې سره به یې کوو، کوم مخکې به یې کوو. د ټولو اول دې سره 5 واړه وخته مونځ به موږ پابندۍ سره کوو او بیا د هر مونځ نه پس به 11 کرته یا رزاق وظیفه کوو او کلم چې دا وظیفه کوو تصور کې به دا خبره مونږ ځان سره یاد ساتو چې دا وظیفه زه د دې دپاره کومه چې الله جل جلاله زما روزي فراخه کړي. دویم نمبر کې د سحر مونځ چې کله مونږ وکړو، د سحر د مونځ نه کله فارغ شو را به شو خپل کور ته، د خپل کور په یو ګوټ کې به کښېنو، 11 کرته به په نبي علیه السلام باندې درود شریف ویو د سحر منځه نه پس، بیا به 1010 مرتبه 1010 کرته به دا وظیفه وکړو یا رزاق یا رزاق یا رزاق. وظیفه به داسې طریقې سره کوو چې کلم وظیفه کوو زمونږ مخ به دا قبلې طرف ته او وظیفه به داسې ځای کې کوو چې زمونږ توجه بل خوا نه ځي یا مونږ سره بل څوک د دې وظیفې په دوران کې خبرونه کړي، زمونږ تمام ټول توجه به همدې وظیفې ته برابري. نو په یو ځان له ځای کې به کښېنې د کور او هغه ځای کې به د سحر د منځه نه پس به 1010 کرته به یا رزاق وظیفه وکړي او بیا چې کله دا برابر شي بیا به 11 کرته په نبي علیه السلام مبارک باندې درود پاک ولولئ او بیا به راشي د کور په 4 واڼو ګوټونو کې به شوف وکړي، شوف یا کف. لیکن شوف یا کف چې ته کې نو د ستا مخ به دا قبلې طرف ته، یعنی د کور په 4 ګوټونو کې به شوف وکړي، خو چې شوف کې نو دا به د ستا مخ به دا قبلې طرف ته وي. دا عمل تو پابندۍ سره روزانه کوه، انشاءالله 1 هفته 2 هفتې به لا تېرې نه وي چې دې کور ته به خیر او برکتونه د 4 واڼو طرف نه را روانې. که د ستا روزي لنډه تنګه وي الله رب العزت به د ستاسو روزي ډېره زیاته پراخه کړي او داسې ډېره به دله پراخه کړي چې د ستاسو نسلونه به هم نشي ختمولی، تر د نسلونو پورې به دي الله رب العزت روزي دومره زیاته پراخه کړي. دې نه علاوه که د چا عزت ختم شوي په کور کې او هغه وایي چې ماته دې د عزت حاصل شي، زه د لوی مرتبې خاوند شم، نو دې وظیفې سره به الله رب العزت هغه ته یو ډېر لوی شان شوکت او عزت هم ورکړي. یو انسان په معاشرې کې مقبول نه دی، خلک د هغه نه نفرت کوي، هغه وایي زه یکې تنخوا یم، نه را باندې یو کس اعتماد کوي، نه راته څوک د قدر او د عزت په نظر ګوري. که هغه د دې وظیفې سره د یا ودودو وظیفه یو ځای کړي، یعنی یا رزاقو یا ودودو، نو دا انسان به الله رب العزت په معاشرې کې یو ډېر زیات معزز کس جوړ کړي.
تمام پریشانې به هم رب العالمین دې وظیفې په برکت سره ختمې کړي. نو زما عزتمندو یا رزاق وظیفه د دې یو ډېر پاورفل طریقه مې درته وښوله. یقینا که تاسو دا وظیفه هم په دې طریقې سره کوئ، دا کومه طریقه چېرته مې وښوله، نو ډېر زیات عجیب او غریب فواید او ثمرات به سیږي. خپله به درته اندازه ولګي او ارمان به وکړي کاش چې دا وظیفه ما د مخکې نه شروع کړې وه. نو زما عزتمندو یو ډېره زیاته پاورفل وظیفه ده. دا د اسماء الحسنا کې یو ډېر زیات مبارک نوم دی. د رزاق معنی ده رزق ورکوونکی ذات ده. نو کم کس چې دا وظیفه بار بار کوي، الله رب العزت به په هغه باندې د رزق تمامې دروازې کلو کړي. نو محترمو دا د اسماء الحسنا یو ډېر زیات مبارک نوم د الله جل جلاله دی. نو بالکل دا وظیفه تاسو کولی شئ. د دې وظیفې تاسو ټولو ته مکمل اجازت دی.